دا د پیښور په سمکنو کې د ملګرو ملتونو د کډوالو د ادارې د ستنېدلو مرکز دی چرته نه چې راجستر افغان کډوال په خپل خوخه افغانستان ته روانیږي. د افغان کډوالو په مزغو کې د تیرو دیرشو پنځه دیرشو کلونو راسي په افغانستان د شوروي اتحاد د حملې نه واخله تر د خپل منځي جګړو او افغان طالبانو او القاعده شبکې د فعالیتونو او د کډوالۍ د ستړي ژوند ډېر تاریخه یادونه پراته دي، خو نن د دوی سره یوازې د دوی په تازه یادونو او امیدونو خبرې اترې کوو. د ماده کور ورته شلو 15 لاس کسان ولاړ، خدای پامانی مې کوله خزه او نرو وړو زړو ماته زړه سی ولی خان صاحب ولی منګ څه ګناه کړ څه خبر د ستن وطن ترش کروانی دي. او ما په جواب کې ورته ویل سی دا 15 دیر کال دی الله تعالی رضا نه ور نن د منګ اب دانه ل دی ملک ذاتی کنده سی نن بل خیر خپل وطن ته رواني. د عبدالغیاس پرنګ د چینار خان کورنۍ هم د چم گاون د خلکو نه ډیره خوشاله ده او دی وای اوس دوی خپل ګل وطن آبادول واړي. ولا خو بس کاروبار هم ماشاءالله څه پاتې ده څه ممرا ټول ک او خپل ملک خپل ملکی پوسه خپل وطن او ګل وطن پوسه ان شاء الله چې ټول اتفاق وکړي مشرانه مرغلی و اسلام آباد ته او د موږ د سفیر سره دغو ملاقات شوی او ټول دا فیصله وکړه چې موږ به خوشحالتیا او په خپله مرضی باندې افغانستان ته انشاءالله منتقل کیږو. افغانستان ته له پیښور روانیدونکي د کډوالو په ټرکونو کې ناس ماشومانو او میرمنو راته په آزاده توګه خپل امیدونه بیان نه کړل، خو د دوی مطمئنې سترګې دغه حل وایي چې اوس به دوی نور د کډوالۍ د ژوند د ستونزو نه خلاص شي. سوتنو افغان کډوال وویل چې که افغانستان کې دوی خپل یو کوټه هم ولري نو ډیر به خوشاله وي. یار دلته تقریبا سلوخ کال تیر شو، یو کم سلوخ کال تیر شو، خو موږ خپل دی ویلې جا پیدا شو کوټه موږ پیدا نکړه، هغه پردیس مسافر شو ترنن لا مسافر او اوس موږ خپل وطن ته خیر سلام علي سره هو بالو بس درس را سره دی خپل وطن ته زو خیر. د عبدالغیاس پرنګ ډیرو افغان کډوالو افغانستان ته د خپل کورمو روانولو نه وړاندې ځان له په خپل هیواد کې کوټه هم جوړې کړې دي. اوس مې په خپل وطن کې خدای مهرباني ده له وړکیا اختر نه مخکې لږ کاروبار کړی ده او کوټه مې جوړې کړې ده او کور مې ګاډه مې ورلوډ کړی له خیره روان یم. د ملګرو ملتونو د کډوالو د ادارې د معلوماتو تر مخه د جولای د میاشتې نه افغانستان ته د کډوالو ستنېدلو په عمل کې تیزی راغلې ده او د ځینې نورو عاملونو تر څنګ یې د دې وجه په تورخم پوله د تګ راتګ په عمل کې سختي ښودلې ده. ولام غوس مشال ریډیو پېښور.